أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. सूरतुल मुमतहिना मदनी सूरत ते तरतीबी मुसहफी की 60 नंबर सूरत ते पस्त सूरतुल हशरना और तरतीबी नुजूली के 91 नंबर सूरत ते पस्त सूरतुल अहजाब ना। रबत द सूरतुल मुमतहिनी सूरतुल हशर सरा सूरतुल हशर की जजर लिल मुनाफिकीन अगा बयान करेश नुदलता जजर अदनाज करकी गी लिपार द मुमिनीन चितासु अखपल औ द अल्लाह दुश्मन सरा दोस्ती मकवई। द्वेम रबत सूरतुल हशर की मसलद तोहीद अगा बयान करे शुआ नुसूरतुल मुमतहिना की उस ऐलान द मुकाताई माल मुशरिकीन जिक्र कीगी चित द अल्लाह तोहीद इकरार का चिसुक द अल्लाह द तोहीद इकरार न कई नगीसर कत ताल्लुक का दोस्ती व सर मकवा नास्ता व सर मकवा। द्रेम रबत सूरतुल हशर के द मुमिनानो अकसाम जिक्र शलल मुहाजरीन और अंसार नु सूरतुल मुमतहिना के उस अकसाम द मुशरिकीन जिक्र की गी जगा मुआहिदीन दी और दारंग के हगाम मुआहिदीन के चासरा आहद कड़े शिवे दें और द्वेम किस्म द मुशरिकीन मुजादिलीना चगई मुसलमानानु सरा झगड़े कई। दावद सूरत अत्तबाउदु मिनल कुफार व जज्र लिमन तवल्लाहुम यानी द मुशरिकीन ना अगसो कई तबाउत लरेवाले कई दोस्ती व सर मकवई आउचे सुख दोस्ती कई नो अगी दे पारा जोरा नदा। खुलासा द सूरत दा सूरत मुनकसम दे दो अबवाब होता बाबे अवल अगशपक आयतु नदी
پدی آیتونو کی اولن زجر دے حغا چاہتا چغا دوستی کون کے دے مشرکانو سرا کفارو سرا یا ایوہ الذین آمنو لا تتخذو عدوی وعدوکم اولیاء او بیا نہی دا دوستی نا ذکر کی گی سرد پنزو وجوہ سرا چغب اول آیت کی او دویم کی ذکر شی تر دریم مپورے پس دا حغینا بیا یو مثال اغا ذکر کی گی لپار دا تباعد پواکی دا حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام باب ثانی حق آیت نمبر ستنا عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين دا دینا تر آخر دا سورت پوری پدی کی ذکر دا امور ضروریو او بشارت للمؤمنین اور یو قاعدہ لپا دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کل دری قاعدے و ذکر کی گی دعا لپار دا مؤمنانو اور یو لپار دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شان نزول علماء دلتا ذکر کئی چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی لخکر تیار کو پا مکی باندی دا مکی مشرکینو باندی حملی دی پارا پا دغی صحابہ کی یو صحابی چینو میں خاطب بن ابی بلتعاو دا حغر راز دا پیغمبر علیہ السلام کفار مکتا ورکولو ارادہ اکڑا اور یو خط اولی که او حغا خط حغا یو زنانی تے ورکا چت دا یو سا او اغی خلق لورکا خو خطم دا اخلاصنا او دا جرتنا اگر بالکل لبریز اور ڈک وہ دا خط لوجہ دا نفاق او لوجہ دا ارتداد نہ وہ بلکہ حدیث مبارک کی ذکر کی گی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خاطب نبیا تپوس کو چدا ولی اگا وجم ذکر کرا چدا ہر یو صحابی هغه رشتہ داران په مکه کې موجود دي د هغې موالات رشتې دی وجي د هغې د رشتہ دارانو او د اموالو هغه حفاظت کیږي زما څوک رشتہ دار ونه ما چلو زب په دوی باندې یو احسان وکم د هغه احسان په بنا باندې به دوی زما رشتہ دارانو سره نرمی وکیا کل چه حضرت خاطب بن ابی بلطع خط علی کو اوائز تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتو لگی دا نبی علیہ السلام حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ او وسرت دو صحابہ کرام نور یو حضرت زبیر بن عوام او دارنگی یو حضرت مقداد دادری کسان اولی گل او ورته وی چې تاسو لاړ شئ اور په مقام د روز خاخ کې به تاسو ته یو زنانه ملاوی شي او حقیقت به یو خط وی او خط به ته واخلی او مال به راوړی حدیث کې راځي چې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چې کله ال تور شید پاغه مقام د روز خاخ کې هغه خذ اوموندلا او هغې ته وی چې شابه خط وباسا هغې ما سره خط نشته حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایل چې خط وباسا پخپله
کینی نو زبستا تلاشی واخلما او هغه تلاشی په سختی سره ای نو چې کله هغه پوه شو نو هغه هغه خط د خپل کونسی نه وی باسه چې هغه کونسو کې دنه خط اخی او بیا هغه کونسی په بډه والی وه دیکھ حضرت شیخ القرآن والد محترم نور اللہ مرکدہ بفرمائل چ بعض روایتوں کی راضی چ خط پ بڑا وہ دال تن اباسا بعض کی راضی چ پ کونسی کیو نو تدبیق دا چ پا کونسی کی رام رختے وہ تڑلے وہ بیا کونسی پ بڑا والے وا اگدو اگدو بختی وہ چنانچہ چکل اباس نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا خطرہ لے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاطب بن ابی بلتا چی یا حاتب ما حذا حضرت خاطب فرمائے چی لا تعجل علی یا رسول اللہ پما باندی دے فیصلی کولو جلتی مکوا انی کنتو زخو یو داس سڑے ما چیزا قریشو سره ملاوی ما لیکن پا حقوی کی زما سو گرستو رشتہ دار نشتے رے ما دیدی پارا دا خط اولے گا چیز دیدی وجی زما پا حقوی با یو احسانو شی اور حقوی با زما رشتہ دارانو سره سو کیا نرمی معاملو کی او دا خط لم افعله کفرن ولا ارتدادن عن دینی ولا رضم بالکفر بعد الاسلامی زب ما دی دی وجی ندلی گلے چی زب پا کفر باندی رازی ما پس دا اسلام راوڑا لنا یا چی دینو زب دا خپل دین نا واوڑی لما ما دا دی دی وجی ندلی کڑے بلکہ دا زما پا دی ارادی باندیو کل چی دا خط او دا معاملہ اسلا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائل دانی یا رسول اللہ اضربک عنک هذا المنافق ما پریگی دا چیز دا دا سر کلم کم روایت کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل عمر تا تسپت دا چی دا سک دے دا خو آغا صحابی دے چی دے پا بدر کی سکو حاضر شیو او تا دا پدر چی بدر صحابو بارکی نبی اللہ رب العزت سے فرمائل دی اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم حضرت شیخ القرآن نور اللہ مرکدو فرمائل چی یو صحابی تا پس صحابی باندی دا تنقید اجازت نشت دے نو پنزل سمی او دشپاڑ سمی صدی مورخ تا بس اجازت ملاو شی چی تا پس صحابو باندی تنقیدو کی او بیا باز شیخ فرمایل چې د دې خط نه معلومیږي چې دا د نفاق دی وجه او د ارتداد دی وجه نه وو ځکه خط کې بالکل اخلاص نه ډک خط وو او د جرأت نه ډک خط وو هغه خط امام قرطبی رحمه الله ذکر کړ دی فرمای اما بعد فإن رسول الله صلی الله علیه وسلم قد توجه الیکم بجیشنا کل لیل یسیر کل سیل وی بے شکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو طرف تا را روان شیو دے پیو لخ کر سرام دا سے لخ کر دے کل لیل پشاند تورش پا یسیر کل سیلیم پشاند دریاب روان دے و اقسم باللہ لو لم یسیر الیکم زک سمجتوں پنند اللہ باندیم لو لم یسر الیکم الا وحده کہ چری دا پیغمبر تاسو تا یوازم روان شو ظفرہ اللہ بکم نخامخ اللہ باغت پتاسو باندی غلب ور کئی ولی فإن اللہ ولیوہ و ناصرہ زکا چی اللہ دی اغ مددگار اور دوستے و انجز له موعده فیکم ذکر چی اللہ رب العزت اغسرا اخپل اغوادی بپورا کئی چی اغد نصرت او دا فتح دیا نو دا خطنا معلوم اشلا چی سر پدی کسی ارتداد او سنفاق نو خود صرف چی اغا
صحابی بخپلا فرمائی چی زما مقصد سو پاغی بانی یو احسان کولو.